نوی شیرونه دی او درې چې تاسو ته د چا د سوي زړه داغونه نخکاری تاسو ته د چا د سوي زړه داغونه نخکاری زړونه ماتول دي خکلو تاسو ته دا سخکاری تاسو ته د چا د سوي زړه داغونه نخکاری زړونه ماتول دي خکلیو تاسو ته دا سخکاری روخان صاحب شعر دی چې وګوره سایل تا څومره چیت لوړ مقام لري وګوره سایل ته څومره چیت لوړ مقام لري ځینې خلک لوی وي په ظاهره کو واړه ښکاري وګوره سایل ته څومره چیت لوړ مقام لري ځینې خلک لوی وي په ظاهره کو واړه ښکاري دا د میرانشاه دوران کندرو د انجام نچوړ دا اسلام آباد کې چې بلډنګونه چې پاخه ښکاري دا د میرانشاه دوران کندرو د انجام نچوړ دا اسلام آباد کې بلډنګونه چې پاخه ښکاري او څو شعرونه نور چې وړه دې نه بندوي زور دې راله نه راکوي وړه دې نه بندوي زور دې راله نه راکوي دا کربلا نه ده اوبه موږ په چا نه بندوو ښکلو راځئ که نه نو ځان له پکې ځای ونیوئ که ستاسو خوښه وي نو زړه موږ په چا نه بندوو ښکلیو راځئ که نه نو ځان له پکې ځای ونیوئ که ستاسو خوښه وي نو زړه موږ په چا نه بندوو دا پښتونخوا ده که دښمن راځي ډاډه دې راځي داسې ناڅاپه دروازه موږ په چا نه بندوو او څو شعرونه نور چې ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کړو ما که ځان وخوړو خو ژوند له مې امکان پیدا کړو ولې ونیه ما چې ستا غوندې جانان پیدا کړو او اول خپل ځان دی بیا جهان دی دا خو منې که نه ورک ځان پیدا که داسې شوه چې تا جهان پیدا کړو اول خپل ځان دی بیا جهان دی دا خو منې که نه ورک ځان پیدا که داسې شوه چې تا جهان پیدا کړو یاره قسم دی چې په یو دوه کې حیرانه شما چې ته یې ګل او که نه ګلې ستا په شان پیدا کړو یاره قسم دی چې په یو دوه کې حیرانه شما چې ته یې ګل او که نه ګلې ستا په شان پیدا کړو چې قلم توره پوهه ډال کړي د وطن ګټې لا دا داسې شوه چې لکه جنگ له دې سامان پیدا کړو او دغه تورمخی او سورمخی به دې نه جړوي دغه تورمخی او سورمخی به دې نه جړوي خو غنمرنګه که په ځان کې د ایمان پیدا کړو دغه تورمخی او سورمخی به دې نه جړوي خو غنمرنګه که په ځان کې د ایمان پیدا کړو د ګران غزل دی د دې دور ترجمان اعظمه خیرات په وکمه که خدای چریبل ګران پیدا کړو او څو شعرونه نور بیا بس کومه چې ترنم مرای خرابه ده چې ستانه که لږه عقیده نه کیږي ستانه که لږه عقیده نه کیږي ما نه په لاره کې ټپه نه کیږي ویمه چې سم درته درغاړې وتې ما نه په سترګو کې کاته نه کیږي ویمه چې سم درته درغاړې وتې ما نه په سترګو کې کاته نه کیږي ستا د خوږو خوږو کتو مننه اوس مې په زخم کې اوبه نه کیږي ستا د خوږو خوږو کتو مننه اوس مې په زخم کې اوبه نه کیږي د خدای د پاره بارود مه وروئ زمونږ په غرونو کې واښه نه کیږي د خدای د پاره بارود مه وروئ زمونږ په غرونو کې واښه نه کیږي که لږ ساعت راسره کیناستلې بیا به دې بل طرف ته زړه نه کیږي کلک سات را سره کیناستلې بیا به دې بل طرف ته زړه نه کیږي اعظم ته نه ګورې بېغمه ګرځي ګنې نو څه دي چې په ده نه کیږي
او د محبوب غوښتنه دی او دوه شعر ویم بیا بس کوم چې نه راځي جانان خو انکار به ته جوړیږي چې نه راځي جانان خو انکار به ته جوړیږي دا زړه به مې خوږیږي نو ازار به ته جوړیږي په دې دور کې څوک کوم صادق نشته دا مې واوره که ډېر وي بې ضرره خو ښامار به ته جوړیږي او سړی چې هوښیارېږي په ټکر هوښیارېږي دا چا وي چې بادام خوري نو هوښیار به ته جوړیږي سړی چې هوښیارېږي په ټکر هوښیارېږي دا چا وي چې بادام خوري نو هوښیار به ته جوړیږي دا ستا لیونۍ داسې ستا له دره نه صبرېږي ملنګ به ته جوړیږي یا ټوکمار به ته جوړیږي مننه کوم.